امریکا. په نیویارک کې د هډا اګیا د ساسچو د سل کلنۍ نه په یو لړ مراسمو سره لمانځنه وشوه. دا مراسم چې د ساسچو د خوړلو په مسابقه پیل شوه، په کې په سلهاو ګډون کوونکو ګډون کړی و. بیا وروسته د مراسمو په دوهمه برخه کې 1,916 ساسچو سره د ډوډۍ په المونیمو کاغذونو کې تاو شوې او په دې ډول سره د نړۍ ریکارډ ټینګ کړ. هغوی په پرله پسې توګه المونیمو کې تاو کړي ساسچونه شا پر شا کېښودل او په دې ډول سره یې د نړۍ ګینس کتاب کې هم لیکل شو. په پای کې د نینانو په نامه یوې ډلې وکولی شو چې 1,916 تاوکړي ساسچونه د 202 متر په اوږدوالي سره شاپ شا کېږدي او په دې ډول سره یې پخوانی ریکارډ چې د جاپانو مات کړ. چین. د چین د جنوب غربي سیمې اوسیدونکي چې ډېر وګړي تبتیان دي، په لوهاسا کې چېرته چې ورته د تبت اصلي مرکز خطاب هم کېږي، سره راټول شوي وو او د شاتون په نامه جشن کې ګډون وکړ. لکه څرنګه چې تاسو یې هم وینئ، په دې جشن کې خلکو رنګارنګه محلي کالي برتن کړي، د ښار واټونه یې ډیزاین کړي او مختلف رنګارنګه څراغونه او ګلانو باندې دې جشن ته نوره هم ښکلا ورکړه. دا جشن د مستو د جشن په نامه هم یادیږي او د هغوی په وینا دا جشن د 19 پیړۍ را په دې خوا تر نن ورځې پورې لمانځل کېږي. تایوان. د حیواناتو د مساج ماهر کین په تایوان کې داسې یو هوټل پرانستی دی چې هلته به حیوانات په ځانګړې توګه سپي وړل کېږي او ورته به مساج ورکول کېږي. د دې ځای د مسؤلینو په وینا، هغه وایي چې داسې چې د انسانانو عضلات خسته کېږي او استراحت او مساج ته ضرورت لري، حیوانات هم غواړي چې استراحت وکړي. نو دا هغه ځای دی چې د هغوی خاوندان په میاشت کې یو ځلې هغوی دې ځای ته راوړي او ورته د 2 ساعت په ترڅ کې مساج ورکول کېږي. اردن. په دې وروستیو کې د ترکانو حمامونه ډېر شهرت موندلی دی چې په ځانګړې توګه په منځني ختیځ کې. دا په اردن کې د ترکانو هغه حمام دی چې د مسکت نه دلته راکډه شوې او د حمام لپاره یوه میاشت مخکې وخت نیول کېږي. زوم د خپل واده نه مخکې د کورنۍ د غړو او نږدې ملګرو سره دې ځای ته راځي او د موسیقي په غږولو سره خوشحالي کوي. زوم په منځ کې درېږي او شاوخوا یې نور ځوانان راتاویږي او ورته خوشحالي کوي. په زړه پورې خو دا ده چې پس له حمام څخه داسې بله خونه هم شته چې په کې کوکت څکول کېږي او هلته آرام کوي. په دې وروستیو کې د ترکانو حمام سخت شهرت موندلی دی چې د ډېرو لرې ځایونو نه خلک ورته راځي او دا نه یوازې چې حمام کوي، بلکې د زوم او د هغه د ملګرو او خپلوانو لپاره هم یو خاص ځانګړی ځای ګڼل کېږي.